السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه محمد وقاص او تاسو ګورئ کیمستري ان سین. دا زموږ سره د 11 کلاس کیمستري د یونټ نمبر 7 په کې موږ راغسته چې کوم کیمیکل ایکویلیبریم دی. په دې کیمیکل ایکویلیبریم یونټ نمبر 7 کې زموږ سره کوم ټاپک دی هغه د نومریکل کوېسچن نمبر 7 کوم چې په پیج نمبر 232 باندې موجود دی. د دې نه مخکې هم موږ یو اگزامپل چې دی هغه سالو کړو کوم چې د دې کوېسچن سره ریلیټډ دی. دا هم د هغې په شان دی خو صرف په دې کې صرف یو دوه خبرې داسې دي چې په دې کې دا 500 سلسیس ورکړی دی دا به صرف کیلون ته چینج کړي. اوس دا چې کوم کوېسچن دی دا الریډي ما لیکلی دی. دوی لیکي چې کیلکولیټ کیسی فار د سینتھسس آف امونیا ایٹ 500 سیلسیس کیپی 1.44 ضرب 10 کی طاقت ماینس 5. اوس دا چې مونږ کله سالو کوو نو د ټول نه مخکې خبره دا ده چې ته به دلته ولیکي ګیون څه به ولیکي ګیون چې موږ له سره کړی دي. نو په ګیون کې ته دا کتلی شي چې موږ ته لیکلي دي کیلکولیټ کیسی فار د سینتھسس اف امونیا ایٹ 500 سیلسیس او کے پی را کړی دی. ټول مخکې دلته ولیکه کے پی زموږ سره څه دی 1.44 ضرب 10 کی طاقت ماینس 5. و تاسو ته ما په تېر ویډیو کې ویلي چې په دې کې به ته ATM ورسره لګې ځکه چې ته خبره د پریشر کې. دویم یې موږ له سره کړی دی په دې کې موږ له ټمپریچر را کړی دی 500 سیلسیس. نو موږ لیکلی شو چې ټمپریچر هغه زموږ سره دی 500 سیلسیس. دا هر څه ګیون دي. اوس زموږ سره پاین کول څه دي یا ریکوارډ څه دي نو کیلکولیټ کیسی. نو زه به دلته ولیکم چې هلکه زموږ سره پاین کول څه دي نو پاین هغه زموږ سره دی کیسی پاین کول دي. څه پاین کول دي کیسی چې کوم ته ایکویلیبریم کانسټنټ کیسی ویلی شي. اوس تاله ډیټا درکړې ده نو که زه دلته ولیکم چې دا به موږ څنګه سالو کوو نو ټوله مخکې به دلته ولیکم سلوشن. اوس په سلوشن کې که تاسو ته یاد شي موږ یو ایکسپریشن ډرایو کړی و چې کوم د کیسی او د کے پی په منځ کې ریلیشن و. موږ پای کې دا ویلو چې کے پی از ایکول ټو کیسی او بیا زموږ سره آر ټي او ډیلټا ان. دا ایکسپریشن موږ ډرایو کړی. اوس په دې ده کې کے پی دی او بل زموږ سره کیسی دی. نو موږ له کیسی معلومول دي او کے پی او دا ټمپریچر را کړی دی نو موږ وایو که دا کیسی یوازې دلته پاتې کولی نو دا ایکسپریشن به دواړو سایډ ته موږ ډیوایډ په څه باندې کړو په آر ټي ډیلټا ان باندې. نو ته داسې ولیکه چې کے پی ډیوایډ بای آر ټي delta n is equal to kc دا شو زموږ سره rt delta n divided by rt delta n. اوس چې پکې څه زموږ سره کینسلیږي هغه کینسل که نه ګوره دا rt delta n د دې rt delta n سره کینسل شو نو دا kp او rt delta n پاتې شو دا صرف kc. نو دا kc ته راولته ولګوه kc is equal to دا حصہ واپس پر خپل ځای ولګوه کیفي او دا به شي زموږ سره آر ټي ډیلټا ان. اوس زموږ سره موږ فارموله جوړه کړه کیسی معلومول دي او دا نور څیزونه راکړي. په فارموله کې کته خیال وکړي کیسی دا شو موږ دا معلوم کړئ کې پی موږ الریډي راکړی 1.44 ضرب 10 کی طاقت ماینس 5 ATM. دا آر پکې صرف یادول دي نو آر به موږ په تیرو لیکچرو کې چې کوم ګیسز چپټر دی پای کې موږ یاد کړی چې آر زموږ سره آیډیل ګیس کانسټنټ دی. آیډیل ګیس کانسټنټ آر چې کوم موږ سره دی 0.0821 ATM DM کیوب فر مول او بل زموږ سره سره فر کیلون. دا سیز د یادول لپاره دا به خامخا یادې ځان له. بیا ټمپریچر دی ټي نو ټي ټمپریچر یې موږ دلته راکړی دی 500 سیلسیس. اوس دلته دا آر چې کوم ویلي دا په کیلون کې ده نو ته به چل دا وکړي دا 500 به کنورټ کړي څه ته کیلون سکیل کې به واخلي. نو چې کیلون سکیل ته کله ته زموږ سره ټمپریچر چینج کړې د سیلسیس نه نو د هغې دپاره فارموله ده چې ټمپریچر ان کیلون سکیل از ایکول ټو ټمپریچر ان سیلسیس سکیل پلس 273. اوس دا یې موږ له راکړی دی چې دا کم ټمپریچر دی دا په کیلون سکیل ته اړی نو ګوره ښه ټمپریچر ان کیلون سکیل از ایکول ټو ټمپریچر ان سیلسیس سره 500 پلس 273
نو دا دوانه د ته کله جمع کې د دې نه به جوړ شي ټمپریچر ان کیلون سکیل 773. نو دا موږ څه ته واړو؟ دا موږ کیلون سکیل ته واړو. ټمپریچر هم وشو. اوس خبره ده ډیلټا ان ده چې ډیلټا ان پکې سره نو دا स्टेटमेंट जे कम लिखे बदी कि कैलकुलेट केसी फॉर द सिंथेसिस ऑफ अमोनिया. नो अमोनिया दा सीज दे कना NH3 दته وی سینتھیسس د جوړولې نو دی موږ د چانه جوړو د دوه خلکو نه جوړیږي یو نایټروجن دی بل زموږ سره هایدروجن دی دا دوه چې کله کمباین کیږي امونیا تی جوړیږي. آیا دا ایکویشن بیلانس دی؟ دا بیلانس نه دی نو تب دا بیلانس کې ټول نمخ کې دلته نایټروجن سو دی 2 دلته زم سره 1 نو په کویفیشنټ کې بسو لګي 2 وس نایټروجن 2 نایټروجن 2 دا بیلانس شو. وس د هایدروجن نمبر دی 3 2 6 دلته هایدروجن 6 دی خو دلته سره 2 په کویفیشنټ کې بدل سو لګي 3 وس دا زم سره دا ایکویشن څه شو دا بیلانس شو. خو په دې کې دا خبره معلومه ده چې زموږ چې کم رائټ سایډ دا همیشه پروډکټ دی او چې کم زموږه لیفت سایډ دا زموږه ریاکټنټ دی. او موږ ته دا معلومه ده چې ډیلټا ان چې کله موږ معلومو دا غي څه طریقه کار دی ډیلټا ان زبدي ته وګورم ډیلټا ان نو ډیلټا ان همیشه برابرۍ د نمبر اف مولز اف پروډکټ ماینس نمبر اف مولز اف ریاکټنټ. وس نمبر اف مولز اف پروډکټ دلته سودی دلته 2 دی دا پروډکټ سایډ دی کنه مطلب دلته ولي کې د نمبر اف مولز اف پروډکټ په 2 دی کا او نمبر اف مولز اف ریاکټنټ سړي 3 جمع 1 دلته سنشته دی مطلب دلته 1 دی نو 3 او 1 څه شو 4 نو نمبر اف مولز اف ریاکټنټ وس دا چې کله تر د ماینس کې نو دا به زموږ سره موږ لرا کیسه ډیلټا ان د 2 نه 4 نو ماینس 2 بش نو دا تاسو معلوم کو ډیلټا ان. وس دا هر څه معلوم کړه چې کم په دې ایکویشن کې پکار دي. وس دا ټول لاواله دلته پوټینګ وکړه تاسو به جواب میلاو شنو. نمبر 1 کیسی په خپل ځای کې شو از ایکوال ټو کې پی زموږ سره سره 1.44 ضرب 10 की ताकत -5 یونټ ور سره سره ATM د دې نه پس بیا سری R دی نو R زموږ سره سره 0.0.0821 ATM DM क्यूब फर मोल او فر کلوین ضرب د چا سره دی دغه ته پکې خیال وکړه چې دی په ضرب کې د ټمپریچر سره دی او ټمپریچر خو موږ له 500 سلسیس راکړو کنه او دا موږ کلوین سکیل ته واړو نو سره 773 کلوین 773 کلوین او اورال دی بیا زموږ سره هول دی او لکه د سکویر موږ سم معلوم کو چې کومه ته ډیلټا ان ویل شي دا دی -2 دلته -2 ولګوا -2 نو دا موږ ټول ایکسپریشن وکړو. اوس چل دا وګړه ټول مخ کې دا یونټ د دې یونټ سره کینسل کا یعنی ATM د ATM سره کینسل کو دا پر کلوین دی کنه دا پر کلوین به د دې کې سره کینسل شي نو کې سی په خپل ځای کې ولګوا از ایکوال ټو دا شو 1.44 ضرب 10 की ताकत -5 شو. وس دی 0.081 ل ضرب ورکا د 773 سره نو کدا ترو مون کیلکولیټر وګورو دا شو 0.0821 ضرب 773 ادینه جو شو 63.4633 او یونټ ور سره سره DM کیوب دی او بل سره هم سره فر مول دا سره یونټ دی صحیح دی کنه. او بل داري چې دا زموږ سره ورال په دبانې ماینس چې دی دغه پاور دی -2 خاوس کته دا حصہ چې دی بره وخیږي نو دا -2 بس شي دا به +2 شي دا په دلته وکم دی ځکه تاسو کته شي دا سب شي زموږ سره KC is equal to دا 1.44 په خپل ځای ولګوا 1.44 ضرب 10 की ताकत -5 ضرب به د چا سره دا ټول حصہ بره وخیږي نو دا زم سره دی 63.4633 او ورسره یونټ لګاوه یونټ کبره خېږي سفرت نه کېږي دلته په دا پاور دی صرف دا پاور بچین کی دا زم سره دی DM کیوب او فر مول او پاور زم سره وختي سو -2 دی اوس چې بره دی وخی دا زم سره شي 2 بش د دې نه پس
KC دا 1.44 ضرب 10 کی طاقت ماینس 5 په خپل ځای کې ولګوه او ضرب د دې سیس دا پاور والا چې دې نه څه جوړیږي نو که دا موږ ترو کلکولیټر وکړو نو موږ لیکلی شو چې 63.4 چې 3 او بیا زموږ سره 10 والا ته پاور دنه به څه جوړ شي 40 27 څه شو زموږ سره 40 27 اشاریه سره زموږ سره 5 9 زه به ولیکم 5 9 او یونټ دغه دی ښه ډي ام کیوبو او فر مول. اوس د دې نه پس د 1.44 له ضرب ورکړه د 40 27.5 9 سره دا 10 کی طاقت 5 چې کوم دی دا امر پرېږده ښه نو څه به شي زموږ سره ګوره 1.44 او ضرب له چا سره ورکړه د 40 27.5 9 سره نو دې نه به جوړ شي 57.99.7 نو ته دا اول ولیکه دلته چې دا زموږ سره شو لکه KC په خپل ځای او دا زموږ سره څه جوړ شو 57.99 څه شی دی 72 شو 72 او دا سیز مایي چې دا پاتې دی که نو ضرب 10 کی طاقت ماینس 5 او یونټ هم په خپل ځای کې دا ولګوه ښه چې هغه زموږ سره دی ډي ام کیوبو او فر مول. اوس لکوټې دا مزید حل کا چې کوم زموږ سره د میتھس رول دي د هغې مطابق دا KC په خپل ځای شو از ایکول ټو دا اشاریه ده دا 1 2 3 دې سایډ ته راوړو نو موږ ته پته چې کله موږ د رایټ نه لیفټ ته ځو نو پازیټیو موږ کنسیډر کوو نو زه لیکلی شم 5.7 ضرب 10 کی طاقت ځکه چې دا 1 ګوره 1 2 3 نو دلته موږ ولیکو 3 پلس 3 به لیکي ښه دا هغه ساینټیفیک نوټیشن دی نو موږ د لیفټ نه د رایټ نه لیفټ ته روان یو نو ساین ما ځکه 3 ولګو ضرب ورسره څوک دی 10 کی طاقت ماینس 5 او یونټ ورسره ولګوه هغه زموږ سره دی ډي ام کیوبو او فر مول دا پر مول دی صحیح ده. اوس مزید حل کا فاینلی به زموږ سره د KC ویلیو څه شي 5.7 ضرب 10 کی طاقت دا 3 دی دا ماینس 5 دی د دې نه به زموږ سره ماینس 2 جوړ شي او یونټ په سره وس هم صحیح ډي ام کیوبو فر مول بس دا زموږ سره دا د KC دپاره څه شو ویلیو شو چې کومه مونږ ترو سټیپ وایز کیلکولیټ کړه. بیا کوم په دې کې تاسو ته څه مسلې نو تاسو په کمنټس باکس کې ویلی شئ.